ਰਾਜਾ ਰਾਜਾ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਸਿਰ ਪਾਪਾ ਨੂੰ ਚੰਗ ਹੋਏ ਨੇ ਗੌਰ ਕਰੋ ਗੋਰਾ ਦਾ ਉਹ ਮਾਗਾ ਵੇ ਦੇ ਤੁਮ ਜੀ ਕਿਦੇ ਪਾਊਡਰ ਉਕਾਰ ਕੀ ਗੀ ਇਹ ਖੁੱਪੂ ਕੀ ਥਾਲ ਦਾ ਸੇ ਤੇ ਖਲ ਤੇ ਸੱਚਾ ਕਰੋ ਚਲੋ ਇਹ ਗੌਰ ਪੈਸਾ ਪੀ ਵਾਲੇ ਸੁਮਾ ਭੁਖੇ ਤੇ ਮਾਸ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਦਮੋ ਕੋਠੇ ਤਾ ਅਲਤੇ ਪਤਾ ਹੋ ਲਜੀ ਤੁਮ ਕਿਸ਼ਾ तहां से तमाशो उठे मां कपा और फरो गोरा के दो मांग दे रे दाजे को मांग दे जी कि तू पैसा किताब बानी को न सु या चित न सु ओम ताप व जमा दल ता चापा वाला ओस तो हुकूमत खान पर मख के ओस तो हुकूमत खान पर मख के जमा ऐसी इज्जत पाते न सु بایا پاں تھا چیزا حکومت خان کم بلا رہا چیزا پھدیرہ نہیں رہی گی اور دا حکومت خان نہیں رہی گی مینا کو یو بل سرارہ معشوقہ وشے کئی وہ زمون دا امینہ سے دیرہ خطرناک دا ہائے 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 جانی چیو خو زمون پر میں اس کے تا دنیا دیوال لے اور بل دیوال زمین دوستل لے تو یا تول دیوال میں نو خورزو کنا زبر سزا توز دیوال میں دڑے وڑے کم زمون پر مینہ کی اولوی دیوال زمان پلار دے ہائے تاستا پلار دے کبلا دا پہلا غواری سا زمان پلار دا جرمونو دا دنیا یو مشہور شخصیت دے اگا غواری چی مام زان سر پا مکلو کاروبار کی شامل کی من بخپل جن بخپل مرزے تیرو آصفا او دا بل پاسرا بانچون تیرول دو سلی دا آصفا تو ماں حکوا کم چستا دا زمیر آواز دے آو آو मामल गरु सारा दावा दा कड़े दा छे सबा हुई ता सारा मिलाओ सबा बतले छे जमा चंगोल सारा मिलाओ ना जकाना ओहो चरत में बुझी समा मर गरु ताला टी लई खूबसूरत दचिशन इंतजाम कड़े दे जीशन बलेगी दिलाश में
همدا دی هغه سړی چا چې ما سره د لسو لکو روپو فراډ کړی دی. دا دلته څه کوي؟ سیټ صاحب، دا د حکومت خان عدالت دی، اوس به د حکومت خان د اجازت سره تا د مقدمه کاروایی به شروع کیږي. کم دی حکومت خان؟ هغه دی. دے سڑی نمرے مکھان دے اور دے زمون دے سیٹ صاحب سرا پورا دے پندی اس لکھو پو فراڈ کھڑے دا اور اس دے ہر سنے من کر دا رحمت خانا تپا خپلا صفائے کے سوائل غوارے وکیل صاحب اندہ ہو مونگا کاروبار دے اندے خل کو پوے جبانے خو مونگا خپل جن تے رو پدے عدالت کے زب بالکل بے بسا امام ما دخلا ٹول رقم حکومت خان تاوالہ کو سیٹ صاحب او دلی دے حکومت خان دی عدالت دارو باپ او دس چلو کا کہ دولہ کر روپے دی عدالت فیس داخل کا او باقی رقم جت کا دولہ کر روپے دا کو دیر زیاد فیس تے وکیل صاحب بے لکھا دلو لکھا دا خو ډېر لوی ظلم دی سیټ صاحب زه به ستاسو دا فیس نه ادا کوم زما نوم حکومت خان دی زه د جرم په دنیا مکمل کنټرول لرم ډېر وی لیډران افسران زما په جیب کې پراته دي ما ته دا هم پته ده چې تا دا دولت پا کم طریقہ جمع کرے دے تو بیا ہم زبا دا سر انصاف کو پیر صادقہ یس ملت ملزم رحمت خان آزاد کری اور سیٹ دا بندیش لکر روپے واپس کری سپخ پلا مخزی بندہ زما فیصلہ دا اوکے میلاد الکا رحمت خان پرے دے دا بریف کیس سیٹ صاحب تاوالا کئی تھینک یو ویری مچ سر تیرا ڈیرا میرا بانی حکومت خان صاحب تیرا میرا بانی ہو جائے گا سوچ زما دا عدالت دا فیصلے خلاف بغاوت کرے داغ ہم تا انجام او سکتے سے آسو او بدیر وقت حکومت خانہ میں دا کلی نراغلی او سادہ سڑی تا پا نگرانہ کے راڈو چلو لوالا خلاف زما پتانہ کے رپورٹ درج کرے دی او بیا تال تکے چاپا ہو ٹولا کو دا چاپے دا غردے دو نمخ کے زمان طرف ہستا کارین دا گانو تا اطلاع رفے دلی وا حکومت تا دولہ سو روپے تنخواہ در کئی اگر تا تا پورا دولہ سو روپے تنخواہ در کو خندے کارون رہ پارا گنی ہسے تا زمان دا ترور زوے نئے اور بیا دو پدا سے معمولی خبرو باندے خپل غوگ نگرو دا پدے خبرہ دیر خوشا لشم کہ پدے خار کی زمان یا دشمن پیدا شو دشمن پدے خوشا لے کے تا جشن انتظام کئے Thank you.
مزدوری رشتہ بولے زدارہ زیرہ دیر یہ ریکھا ماں کم جے کچھ دوچھے گا ماں تیارہ کارنے کی گی اور نہ مسئلے حل کی گی جو خود شیر گل ماں مادر شیعتن نظر دیتا شوئے ماں ہر وقت تیرہ تلی گئے جدہ خودے خاتے رکا دہ خار دہ بدناشانوں سرا تندے مجھنگا وا کپا دے خار کی پاتے کے دلغوارے نہ بدناشانوں سرا خوصا دہ خار سرم تندے جنگا وا اور سڑے با طاقت سلام کئی بدی خار کے حکم زور سڑے تخ بولاند چخنشی ایمان میرا سب شنگ شیف نند علاج ہمارا زر خبر اکڑا خدا خار دا ٹول شریف آران خلق کی اوزیشی بدماشا مدا ملک پریدی او بدختی دا خبر ایمان شیف نزندن ورزبا او دا خپل علاقی را دا پوڈر آگا دا ختم ہوا چرا دن ختم شی پوڈر بار نہیں لگا جی لگے پلار بات چاہیے اڑو تو خدے نہیں ہری گی زام چی پا دیلان نتینا شکی دا دینا سو خزن بوزی نو اللہ کی تپوسو کی چا غیلا دا خوینم میری اے دا پور داری زامنو نن با دستا سو اٹھول نا چرمنو باس ہما او زال دیل گئی گو رہی تو ورش دا تاری مات گئی Thank you.
دابا سر کوئی وقتی دائی مخی شاو را بیزی لی رو را کٹی را ہولا دابا پات دن نی درلو لکن لکنو مخی شکنو خلا دینا دا سامد میران شاہ کاکا ڈیو دا ایوی استانیا دا سد طرف کلم کم سنگ چلو پیا ما خورتا دا مخی نکا فن پا سر تڑھل دے دا دل سڑی بسو درازہ پی ما اوز دان تنگی لگانو بدر گئی جتا تاکی را دے خواشا پاسا دوسا پاسا دان سولا خوریو چکا دا اوز دا جیل آگا چپاتی ہو گورا باکی دا مرکی ہو دا جتا تیرانی ما که سونه سونه چاپی درمانی پریواتی خسره نشوی زره شوی خسره نشوی پشا خبری ما کوا مخشی شمالی چنگا چلده دست کرو بوره مازگا دیدی شو کنه ادره گا سنگا چلده پولیس والا راغلی گره دی راغلی دی اس میں دلوان بیند کو بس بیا زنگ تنگ گئی پولیس تا خبردار تو کم دخپل زینو نپو دی داردار شیم خدا چی تاسو پر وقت بانی راو رسی دی دا خن میران گریفتار کا ولی چی دن ما دا سرد ثبوت نی ولی دی او کات کلامو نمی روڑی نو دا دی پرتغا خونو سر بوتڑو خو تاسو پر آر دی مجرمان گرفتارول دا قانون کار دی تا نا دا تا پا دا علاقہ که دا گر بر پیدا کولو پا ازام کے گرفتارولو را غلیم آو دا یو رشوت خور افسر دا لو را منگا ست مکولی شو تا بنان خپل زان قانون تا پاوالا کے کتا ما پا سوپ بانیو مولو دے و زبا خپل زان تا تا پاوالا نکم دن خپل مرد دا پارا تیار چا دتا دا قانون پاڈر نو کرین برخواست کو گرفتار کی جاٹول تم آتا داغ سڑی نمو نخاو خایا چه دچا پوجا زما دا سڑو پلاسونو کے ہاتھ کڑے پریوتے انسپیکٹر جعفر داغ سڑی پا بارا کے تاستا معلومات در کڑیو داغ سڑی نم نور محمد دے والی تا ماتا چه قانونی ایکشن آڈر نو کڑے دا زما غلطی وا تو زما دا سڑو دا زمانت بندو بسو کا نو بیا باز دا خپل دشمن دا سے بندو بس کون چه آغا با نور پدی دنیا کے مان جوندے نگرزی تچی نپو ہے گے پتا سو کا تچی نئی ترا سرغی پغی
مشکل بچکو پناہ چوک گئی زم هغه ټول خلک برباد کما چا چې زما جون برباد کړی دی نور بابا دا بچیا دې له موږ نه پناه ورکو ولې چې دا ډېر د ثواب کار دی او هو ماما ته نن سبا د ګرانۍ نه خبرې چې څومره ګرانۍ ده هغه ټماټر نه دي هغه ټماټر هغه هم په شپاړس روپۍ باندې سیر دی هر څه چې وي دا خبره ډېره ضروري ده نور محمد خانه خرچی دی او بیا درے ٹیم بادام خوراک کئی تو معمولی خبر ہے نا دا او بیا کریمے ہر سنگ چرے زما دا پارا بالکل ٹھیک خبر ہے بس چی دا خبر دا نو تا سبا دا مومن خان سکاوی تا زان رو رسوا وزکنا تا لیڈی دیانا دا نیان وسیا کین تک دے سکاوا نکی گی آر رو جا یار تا سنگ کپڑی دی یار تنگ پنگ او دا خیر نو کری دا یار و نو کرے کہ یار سے چلی گی او دارا تو ہے چی دا بکار سکوما تا کار دا دے تو بدا کی اونی سے او آغا مخامخ چوک نہ دے ہاں آل تب خد زوانان غن سے ادھرے گی او سر ہے سب ٹھیک دا مڑا دا سے خبر دا یو دل شل دل کو بودرے گا ماں
جمع سلام علیکم د خاص کار روڑے کرمیا یار مایا چا خون روانے نا دا کار نن سبا پالوان نور محمد خان کئی دا پالوان نور محمد خان سوک دے آغا مخامخ چوک دے آلتا ولاڑ دے پا بڑے پیشکو زدہ او پلاس کی عقیدہ یعنی بھی گورا دلی دو او میرے دام مطلب دست دے دی پالوان زتال را لے گلیم چی ورشو دا فیروزی نا 5000 روپے راو آخلا ستاسو با پخپلو کس لین دین ویز خود دینا نیم خبر ما تا خو خالی دوم روی ناشوی دا چی تشپن رازی خاندہ سڑے سے خطرناک خون دے دے دا پیسے والا ورکا ول جی خار کے دفعہ 44 لگے دلے دا اور دس کا علم بندی تا واخل 5000 روپے خو زمون تاریف پاری پورتا کوا او پالوان اسم دا بدماشانو دیر خیال ساتھی پرونم لگیا ڈی ایس پی تستا تعریفونه کول ډیر تعریفونه کول زه ورزم ډیر گرم دی چی اخشی ستا ډیپټی رو را ختم شوا دا واخل تخپل نننه دیاری سل روپے سل روپے یار دا سنوری دیاریان نیشی لگی دے و نور دیاری نه لگو گنی دوالا با جیلی اسپتال کی پراتیو ولی من سے بد کار کو چھو نا نا من خود ملک و کام رشتی نے خدمت کر دے خدا ززم سبا بدل تبیا ملاوی گو او ستا بدوے مدیاری لگی اسلام علیکم وعلیکم سلام واو استازا یرا کدا سی دا دیاریانی ہو لگے دے نزب دا خپل خورد زینب وادے دیر زرو کما نرگس تو دلتا آو زو خیر خودے نندے دا بدماشانو لباس چولے دے دا بدماشانو ضرور کی دی آو یرا زما خیال دا قریبے مالا سے چکر راکری خیر دس رخو بزو گورا ما تا آغا سر رخو بیا گورے خور اول زما ضروری خبر ہو رہا وہ اچھا خبر دا ما ستا دا خور دوا دا بندو بسکڑو رشتی آئی نرگس او سبا دالک کور والا سینب کتو دا پر را روان دی خطو هم دا بدماشانو دا لباس لرے کا تو فکر مکو امیم سیب سبا بزر انسانانو پجاما کے پاکپل کور کے داغا میرمانو انتظار کھوما امیم سیب تب او مارتا رازی ٹھیک دا کنا زو سرزم چھے ماما ترا خوشخبری واروما چکارو شو ہوا آہا دفتے پامان مراخ کل سوال دے اصفا نن خو مالا پاپا راک کنا دا سکی خدای لی خرکا کا و کریمی خدای دی بیڑا غرکا کا وقت را وقت نگوری خورا نازل شی بیڑا چپی داستا در اطلو وقت دی دا کم کار چی تاسو کوایی کنا دا دی وقت خونه دی معلوم خوزما وقت دیر قیمتی دی تی سو بکواس که لگه دی دا سینا دوست دیستا و کزه ده ده دوست لگه کنه نو وقتی بده ده چه بم بکره آوری بیا با تاسو ده غال چه نگشتی ستا ده ویخصوال زمان یار لگیشا یا لکه بکواس مکوه که یو سوکی در کنه ده غاخونو بطی سب ده لانه پرتی جوڑو کراتی ماسلا ده گوری نده خیطه ته و کزه هر سمر پالوانه ده کنه خبا غاصلی میدان که با ماغون تزوان تفاصی راشی زاده سو فضول خبری که لگه زاده فضول خبر نشه موره ده زدان زمان یا ما خاطه یا دستا خدا دستا نشه که اوزان لاره اجی نه درانه خفه کر و خفه شوی ندا زان در من دی تره نی زهوم ستاسو پا وجه پا دی خار بانده حکومت کن خو افسوس نظام قانونی ماه صادق غفلتو کو او تاسو حوالات تو رسی دی پا عدالت که ما تا دیر قانونی مشکلات پیش شول و بیام ما دیدوی زمانتو که پا ما بانده دی غفلت الزام لگول دیر زیادہ دے حکومت خان صاحب ہم دے کارون لے پارا دو تا تا ہرا میش 5000 روپے قانونی فائن در کو تو پا ماستا احسان نکی
او نت زما د ترور دوی مستر اډوکیټ هر څه چې وشو په دې وخت زموږ زړونه او دماغونه د نور محمد د انتقام اخیستو په کشمکش کې گرفتار دي. اوس هغه د ښار د بدماشانو نه دست اغستل هم شروع کړ. ژوند او د مرګ په منځ کې یوه لار ده. انسان په هغه لار روان شي نو نه مري او نه رغیږي. نور محمد نه انتقام اخیستو منصوبه به اوس زما په نگرانۍ کې شروع کیږي او زما د هغې منصوبې نوم دی آپریشن بلیو انجل. دا په دې وخت باندې چېرته ځې ته؟ زه دلبرو مامي سره مینه بازار ته ځما. دا دی هغه سړی چا چې ما سره د لسو لکو روپو فراډ کړی دی. دا دلته څه کوي؟ سیټ صاحب، دا د حکومت خان عدالت دی او اوس په د حکومت خان د اجازت سره تا د مقدمه کاروایی به شروع کیږي. کم دی حکومت خان؟ هغه دی دې سړی نوم رحمت خان دی او دې زموږ د سیټ صاحب سره پوره د 25 لکھ روپو فراډ کړی ده او اوس دې هر څه نه منکر ده. رحمت خانه، ته په خپله صفایه کې سوایل غواړې؟ وکیل صاحب، همدا مونږ کاروبار دی. همدې خلکو په وجه باندې خو مونږ خپل ژوند تېرو. په دې عدالت کې زه بالکل بے بسه یم. ما د غلا ټول رقم حکومت خان تاواله کو سیټ صاحب ادلی د حکومت خان د عدالت دارو باپ او داسې چلو کا چې 2 لکھ روپۍ د عدالت فیس داخل کا او باقی رقم اچت کا. 2 لکھ روپۍ دا خو ډېر زیات فیس دی وکیل صاحب. 2 لکھ تلور لکھا دا خو ډېر لوی ظلم دی سیټ صاحب. زه به ستاسو دا فیس نه ادا کوم. زما نوم حکومت خان دی او زه د جرم په دنیا مکمل کنټرول لرم. ډېر لوی لیډران افسران زما په جیب کې پراته دي. ما ته دا هم پته ده چې تا دا دولت په کومه طریقه جمع کړی دی خو بیا هم زما تا سره انصاف کو تا دکا. یس میلاد ملزم رحمت خان آزاد کری او سیٹ تا 25 لکھ روپے واپس کری چې په خپله مخه ځي. همدا زما فیصله ده. اوکے میلاد الکا رحمت خان پری دے دا بریف کیس سیٹ صاحب تاوالا کئی. تھینک یو ویری مچ سر. تیرا ڈیرا میرا بانی حکومت خان صاحب تیرا میرا بانی ہو جائے گا. څوک چې زما د عدالت د فیصلې خلاف بغاوت کوي دا هغه هم تا انجام. اوه سیټ صاحب،
تاسو او په دې وخت حکومت خانه نن د کلي نه راغلی یو ساده سړی تا په نگرانه کې د اډو چلولو والا خلاف زما په تانه کې رپورټ درج کړی دی او بیا تالته کې چاپا وټوله خو د چاپې د غورځېدو نه مخکې زما د طرفه ستا کارندګانو ته اطلاع رسېدلې وه حکومت تا ته 1200 روپۍ تنخوا درکوي او زه تا ته پوره 1200 روپۍ تنخوا درکوم کوم دې کارونو لپاره ګنی هسې ته زما د ترور زوی نه یې او بیا زه په داسې معمولي خبرو باندې خپل غوږ نه ګروم زه په دې خبره ډېر خوشحاله شوم چې په دې ښار کې زما هم یو دشمن پیدا شو دشمن په دې خوشحاله کې د جشن انتظام وکړئ یو خلن سره په دې ښار کې دومره زنه ده چې سړی او بچیا خلک ډېر زیات شو که نه دا نن دلته څنګه ناست دی بیبي مېرمنې پولیس هغه ټول ګرفتاره کړل ما ترې خپل ځان ډېر په مشکله بچ کړو نو اوس به چېرته ځې او بیا تاله به پناه څوک درکوي ما له خو پناه هېڅوک هم رانه کړي ظلم هغه ټول خلک برباد کما چا چې زما جون برباد کړی دی نور بابا دا بچیا دې له به مونږ پناه ورکوو ولې چې دا ډېر د ثواب کار دی اوهو ماما ته نن سبا د ګرانۍ نه خبرې چې څومره ګرانۍ ده هغه ټماټر نه دي هغه ټماټر هغه هم په 14 روپۍ باندې سیر دی هر څه چې وي دا خبره ډېره ضروري ده نور محمد خانه ما تاله یو داسې نوکري کتلې ده چې د ټولو خرچو نه به بېغمه شي درک شه ګنکپا زما خوره مه خرابوه هو ماما چې الله تعالی نه خرابوي که نه نو زه به یې څه خراب کړم الله تعالی به له دانه غټ کټ سنډا درکړی دی او دې اډوکې شکولې نه شي کریمې ټیک وي ماما یو خو نن سبا دومره ګرانې خرچې دي او بیا درې ټیمه به دام خوراک کوي
تو معمولی خبره نه ده او بیا کریمه هر څنګه چې ده زما د پاره بالکل ټیک خبره کوي بس چې دا خبره ده نو ته سبا د مومن خان سکاوي ته ځان راورسوه وځکه نه ته لیډی دیانا دنیانو سیا کینټه کې دې سکاونه کېږي بار راوځه یار دا څنګه کپڑے دي یار دنګې پنګې اوس خیر نوکری ده یار په نوکرۍ کې هر څه چلیږي اوس دا راته ووایه چې زه به کار څه کوم دا کار دا دی چې ته به دا کی ونیسې او هغه مخامخ چوک نه دی هلته به ښه د ځوانانو غوندې ودرېږي او زه راځم ټیک ده مړه دا څه خبره ده یو ځل نه شل ځله خو به ودرېږم جمع سلام علیکم د خاص کار روڑے کریمیا ډیر وایه چا خون روانه نه دا کار نن سبا پهلوان نور محمد خان کوي دا پهلوان نور محمد خان څوک دی هغه مخامخ چوک دی هلته ولاړ دی په بډه پیشکوزه ده او په لاس کې اکی ده یعنې وګوره دلی دو او میرے دا مطلب دسته دی دی پالوان زتا لرا لگلیم چی ور شو دا فیروزی نا 5000 روپے را واخلا ستاسو با پخپلو کس لین دین ویزو خود دینا نیم خبر ما تا خو خالی دوم روی نا شوی دا چی توش بن رازی پاندا سڑے سے خطرناک ہونده دی دا پیسے والا ور کا ول جی خار کے دفع 44 لگے دلی دا اور دس کولم بندی تا واخلا 5000 روپے خو زمون تاری پاری ور تکوا او پالوان اسم دا بدماشانو دیر خیال ساتی پرونم لگی او ڈی ایس پی تستا تعریفونه کول ډیر تعریفونه کول زه ورزم ډیر ګرم دی چې یخی ستا ډیپټی رو را ختم شوا دا واخله ته خپل نننې دیاړي سل روپے سل روپے یار دا سنوري دیاړي نه شي لګېده و نور دیاړي نه لګاو کني دواړه به جیلی اسپیټال کې پراتی وو ولی من سبت کار کو چو نه نه مون خود ملک و کام رشتین خدمت کرده خدا ززم سبا بدل تبیا ملاوی گو او ستا با دوی مدیاری لگی اسلام علیکم و علیکم سلام چلگا اے واسی وقتی گئی تا بزر کوئی وقتی گئی مخی شکر نا بڑی دلی رولا کٹے رولا ہاں سبا پاچ دن نیسی نرلو لکنا لکنا مخی شکر نا خله دې نه ده سمه ده میران شاه کاکا ډیوه ده وی وی ستا نیا د سد د طرفه قلم کوم بیا څنګه چلو بیا ما خو ورته د مخکې نه کفن په سر تړلې دی د ده لسړي بسو راځه پې ما اوس ځان ټینګې لګالو چار څنګه چلې د سکرو بوره ما زغ دې دې شو کنه ودرېګه څنګه چلې پولیس والا راغلی غره دي راغلی جی اوس مې له لون بند کو بس بیا ځان څنګه پولیس تا خبردار حکم د خپل ځای نه پځي راغدار شه خدای کی تاسو په وخت باندې راورسې دی دا خن ایران گرفتار کا ولې چې دل ما دا سره ثبوت نه ولې دي او کات کړه مو نه ویروړي نو د دې پرتګا خو سره به وتړو خو تاسو پیر راځي مجرمان گرفتارول د قانون کار دی تا نه زتا
بدے علاقہ کے دگڑ بر پیدا کول پیزان کے گرفتار ول راغلے او دی اور رشوت خور افسر دا لورا منگا ست مکولے شو تو بنن خپل زان قانون تا پاوالا کے کتما پتوپ بانی مولو دے وزبا خپل زان تا پاوالا نکم دن خپل مرد دا پارا تیار چا دتا دا قانون پاڈر نو کرین برخواست کو گرفتار کی جاٹول تم آتا داغ سڑی نم و نخا اخایا کہ دچا پوجا زما دا سڑو پلا سنو کے ہاتھ کڑے پریوتے انسپیکٹر جعفر داغ سڑی پبارہ کے تاستا معلومات در کڑیو داغ سڑی نم نور محمد دے والے تا ماتا کہ قانونی ایکشن آرڈر نو کڑے دا زما غلطی وا تو اس زما دا سڑو دا زمانت بندوبسو کا نو بیا با زد خپل دشمن دا سے بندو بس کوم چه آغا با نور پدی دنیا کے مان جوندے نگرزی تچی نبو ہے گے پتا سو غور سره وګوره دا هماغه ځای دی کوم چې کې د پوډرو کار کېږي دې ښه پوهېږي تالدار صاحب چې د خلکو څه چکر وچلوو زه غواړو پیسې پیولی شوما خو خیر ته ما سره لاکې هلته رکمو کوټې ته هلته به پته ولګي موږ کیسه Thank you.
پراوتی زر تہاں تے تباشو اکھے ماں کپا غور سرو گورا کہ دو ماغا دے دے دازے خو ماغا دے جی کہ تو پیساب کتاب بانی پوہ نشو سیاسی تے نشو تا پا وجہ ماں دلتا چاپا والا اوست حکومت خان پا مخ کے اوست تو حکومت خان پا مخ کے زمان ایسی زد پاتے نشو بایا پاس ہا چی دا حکومت خان کم بلا دا دا فدیر نہیں یری گی او دا حکومت خان نہیں یری گی مینا کو یو بر سرارا ماشو کو وشک کئی او زمون دا مینا سے دیر خطرناک دا ہائے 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 جانی چیو خو زمون پر میس کے تا دنیا دیوال لے او بل دیوال زمان دوستل لے تھوڑا ٹول دیوالو نو خورزو کنا زبر زبر ٹول دیوالو نو دڑے وڑے کم او زمون پر مینا کی او لوی دیوال زمان پلار دے ہائے تاستا پلار دے کبلا دا پانا غواری سا زمان پلار دا جرمونو دا دنیا یو مشہور شخصیت دے اگا غواری چی مام زان سر پا مکلو کاروبار کی شامل کی من بخپل جن بخپل مرزے تیرو اصفا او دا بل پاسرا بانچون تیرول دوس دلی دا اصفا تو ماہ کوا کم چستا دا زمیر آواز دے آو آو مامل گرو سر دا وعدہ کڑے دا چی زبا ہوئی تا سر ملاوم زبا بتلائی چی زمان چنگول سر ملاوم نا زکا نا او چرتا میں بوزی زمان مرگرو تالا تیر لوئی خوبصورتا دچشن انتظام کڑے دے बलेगी दिलाश में
مزدوری کما بولے ددا زیرے دیری رے گما کم دے کچھ دوسرے گما تیارہ کار نے کی گی اور نہ مسئلے حل کی گی جو خود شیر گل ماما در سیاتون نظر دے تنگ شوئے ماما ہر وقت تیرا تلی گئے جدہ خودے خاطر رکا دا خار دا بدناشانو سراک تندے مجنگا وا کپا دے خار کی پات کے دل غوارے دا بدناشانو سرخو سا دا خار سرم تندے جنگا وا آس سڑے با طاقت تا سلام کئی بدی خار کے خکم زور سڑے تخ بولان دے چخنشی ایمان دے نصیب شمیم شیف نن دے ایلا دما دے زر خبر اکڑا کد خار دا ٹول شریف آران خلقی اوزیشی بدماشا مدا ملک پری دی او و تختی دا خبر ایمین شیف نزندن ور زبا او دا خپل علاقی دا پوڈر و آگا دا ختم ما چرا دل ختم شی پوٹر بعد میں لگا جی لگے پلار بات چاہیے اور اس کا خدے نہیں ہری گی زرام چی پا دے لانتی نا شکی دا دی نسو خزن بوزی نو اللہ کے تا پوسو کی تا غیلا دا خوینم میری اے دا پوٹ داری زامنو نن بدا ستا سورا ٹول نا چرمنو باس ہما او زر دیب گئی گورے تو ورشے دا تری مات گئی